اما بعد فقد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن أولى الناس بي يوم القيامة أكثرهم علي صلاة زمارون يوهم عبادت ضروري عبادت أو ذا الله خوخ عبادت أغي عبادت دروس شريف الله پاک هر پیغمبر په عام بندګانو کې یو مقدس شخصیت پیدا کړي او هر پیغمبر نه الله پاک په خپل وخت کې د دین ډېر وکاره غشته او پیغمبر وایي دی ته چې دا الله نه احکامات را لې او مخلوق ته را صحیح بندګانو ته را صحیح <coughs> په هر پیغمبر د الله خصوصي نعمتونه او رحمتونه او برکتونه نازل شيوي هر پیغمبر الله تعالی نزدې ته ارشيوي لیکن بعض پیغمبرانو له ورفع بعضهم فوق بعض درنجان الله بعض پیغمبرانو له په بعضو درجي ورکړي اور بعض پیغمبران و سے خصوصی تعلقات ساتلی دی چیغد نورو نہیں لکہ زمان کل مبارک پیغمبر محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم مطالق متعلق اللہ پاک پا قرآن شریف کے منگت اعلان کے کہ ظہم پد پیغمبر درودوئے اور ذمہ فرشتے پہ درودوئے او مسلمانانو تاسوم پی درو دوه دبل پیغمبر متعلق اندازه دی د پیغمبرانو د عزت خبره کړه د چا پیغمبرانو قدر کړي او د پیغمبرانو احترام کړي او د پیغمبرانو عزت کړي او د پیغمبرانو صفات عمله په قران شریف کې ذکر کړي او بل خصوص زموخه کلی مبارک پیغمبر ام د ډیرو پیغمبرانو واقعات او صفات ذکر کړې دي کتاب اولمبیا په بخاری شریف کې مستقل کتاب نه پدې لکه داش لفظ د دا چا یو پیغمبر لم نشتا چې زمدا کوم او بندگانو تاسوم داو کې زم په پا حضور پاک درود شریف وای او زما فرشتیم په درود شریف وای او تاسوم په درود وای دا خوده درود سره دا خدای درود د خدای په خپل رحمتونو نازله دا خدای نا نازل درود څه چیرې الله په خپل برکات نازله الله په خپل کرمونو او نوازشات دا نازله او الله په خپل خصوصي رحمت او خصوصي کرم او تغوري او د فرشتو درود څه نه فرشته د خدای په دربار کې د رسول الله مبارک د 파را استغفار و یو داغه د لړی درجه او د بلنده دعاګانې کړي او د پیغمبر مبارک خ ذکر کړي صفاتونه کړي یو بلتا او الله ته سوال کړي چې خدای ته رحمتونه نازل کړي او برکتونه نازل کړي او زمونږ درو سره مونږ ولله نه سوال کوو چې خدایا پر رسول الله مبارک نور کرمونه نازل کړي نور رحمت پر نازل کړي نور برکت بېل ځین کې او د خپل خصوصي انعامات او عنایات او پیغمبر مبارک لخاصی ساور کې د زموږ درود دی. او زموږ د درود شری حضور پاک ته څه फायदा نه رسی رسول الله مبارک لچه الله کما مرتبه مقرر کړيده او کما درجه مقرر کړيده اړیره اوچته او ولول درجه نه خداده لټ फायदा صدا ااده چې مونږ ته फायदा نه رسيږي زمون الله پاک فرشتو تخکار کوي چې تاسو مونږ د پیغمبر د پاره سوال کوي او امتيانم ورله سوال کوي نو چې دا لړه درجه ور کوم نو دا ټول خلق باندې سوالونه کوي او د خپل اعمالم ډیر بلند او ډیر قیمتي دي دی, دی ماته د ټولو نزيت نزدې هم دې مون لا فائدہ ده لکه یو سړي چې بیټري راوالي ټارچ او دې دیوال ته ونيسي نو دېوال ته دغه فائدنه راسي اغه عکا ثورنا زمونږ په مخرا پروزي اغه د بیٹره اگرانه مونږ ته واپس بلار را پروزي او منتځي خي ځکه خو رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمایي او حديث دي په مصنف د ابن بشيبه کې ده وسلوا عليا فان الصلاه علي زكاه لكم بما درود فما درود شريف اا صلوا عَلَيَّ فما درود اا فان الصلاه علي زكاه لكم دا درود تا سوما وايد ددي بركت تا سو ظاهر باطن پاکیگی فایدہ منگل شوا فان الصلاه علي زكاه لكم ذاس پمات درود ستاسو صفایدا ستاسو باتن بم پاک شي ستاسو ظاهر بم پاک شي زکات صفایت قد افلح من تزکا و ذكر اسم ربه فصلى اگرچه علما زمون د زکات تونې معنی ایم کوي ودلته دا معنا شوا چې تاسو په د ګنا نه پاکيږي نو چې څوک درود شريف ډير وای پر رسول الله مبارک نو باتن بم خدای د ګنا نه پاکي ظاهر بم خدای پاکي دا فائدہ او بل دو حدیث تے دا عبداللہ ابن مسعود پا ترمیزی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماي مرد درود شریف فائدہ ان أول الناس بي يوم القيامة اکثرهم علی سولاتا چھے سوک وئی کہ زد پیغمبر تا دیر دا قیامت پورا درود دیر یا سو د روز شریف ډیر وای نو د قیامت پر روز به حضور پات ډیر نیس دی وی ان اولن او د قیامت روز د خطر روز خو د قیامت تا پا غرز بعد نه خونه پلار پکاريږي او نه زوی پکاريږي نه رور پکاريږي او نه خده پکاريږي او نه خاون پکاريږي يوم يفر المرء من اخيه الله په قران شريف کې فرمایي ضرور نه امه او صاحبته او بني يوم لنبت تختی ذا خلق او سختر والقيامت رذ دا دومره سخت دغه چې رسول الله مبارک فرمایي نور ب دومره رازيږي چې كلميل لك يوم ميل د رح را حدیث راوی څه وای وای پیغمبر مبارک مل ذکر کړ او مل دوه معنی ورکي یو اغه مل د زمونږ د سڑک د غالي دا مل مونږ وایو یو دغه مل ول صوش بیت قضا او یو مل سلیتم وای چې پسترغو کوي وای چې د سلی عمر بران دیش پته نشته چې د پیغمبر مبارک اغه مل مراد دی سڑکون وانه او ک سلی مراد دی دسترګي د صلیم ربران از دیشي یا د سلک د یو ملچه تفر لانګه د دو نبران از دیچ او د ټول خلک د سرمنه به اوس وځي دغه روز بسکه مال پکار قسم په خدای ک پکار دی راشي کارخانه نه پکارېږي د دنیا باتشي نه پاتې دا, دا. بچينه پکارېږي سوګ ب پکارېږي رسول الله مبارک پیغمبر مبارک شفاعتی لی اہل القبائر من امتی حضور پاک فرمائی چی غٹو گناہنو والا لبز سفارش کم غٹو والا اولا نو دغا وقت رسول اللہ مبارک ضرورت تے زکا خو عائشہ صدیقہ دا حضور پاک نتا پوس کئی سمر مبارک بی بی دا صدیقہ دا سیم پاک بی بی دا قرآن شریف کے اللہ گن پا صورت نور کی صفت کردے دے او دا دی بی بی مطالق اللہ پاک قرآن حکیم کے اعلان کئی اولا مغفرۃ لہم مغفرۃۃ کریم او اللہ پاک فرمائی واتوین پیغمبر پاک دی بی بیان صيبت الله پاک کړه دی سيديق وتوي له شويدا لیکن بیا هم د قیامت دروازه د سختو نه يريږي رسول الله مبارک توي الله رسوله قیامت دروازه دي کمزاي گورما سخت دروازه د تاسو ګرزم او دلوي مخلوق دي د ادم عليه السلام نه والا قیامت پوره الله رسوله تاسو کمزاي به ګرزم ماته زيو خایا حضور پاکو فرمایل چې زدري حسينو کې ما ګورا آها یو هغه واخ کی چې زمو امت سره صاحب کتاب کې کې تل سره می ګورا د میزان میزان سره ګورا دوه ما ګورا پولیسفرات په غاړه زمو امت تیریږي ضرورت ولاړې ده سخت حال چې پیغمبران بو یرب سلم سلم رب سلم سلم یا الله حفاظت یا الله حفاظت یا الله سلامت ایغوانم انبیا برب سلم سلم وای وختنا نریو د تورین تیر به د الله دا فضل ن تیر د المشکل دی د مارونو ما و ما التغورو متبونان او عائشه د حوض کوثر په غاړه میګور دا د ریس ای نه مدار توخل ده کما ګونا دینه بنا خطا کیګم نو دوم رسخت او رز چې په کما او رز 아이شه به به پریشان د رسول الله مبارک نتا پوس کی ماته ځای خایا نو چې څوک تویا چې زبه سنگ پیغمبر تر رسېګم زه خډیر ګونانګار یم زه خډیر کمزور یم زه خډې ارس جات د ګنا ککلې ما زه د ګنا په په ګندګو کې داسې یم لکه په من سپېچې وی ز خوب ډیر ګوننګار ام زبا الله تا ذا الله رسول کم زه ګورما ما بسو پری دی ورت کنه زبور نذیشم کورن زيبا نشما زخوم د دې خپل مبارک پیغمبر د سفارښ امید لره وا زخوم تملارم کنه زم ما خو قرباني ایمان دی زخو تملارم د دې کې زم ما د مبارک پیغمبر سفارښو کې کم زه با ګورما رسول الله وي کما ته ډیر نږدې کې دل غوالي درود وایا ان اول <سؤال> الناس <سؤال> بيوم القيامه ډیر نه زید خلکو نه ماته د قیامت پر ورځ اکثرهم عليه الصلاه تش ډیر درود وای لګ نه ډیر درود وای درود ډیر وای फायदा شو کنه شو نو کده خوقي چې د پیغمبر خوا له اورسهګه او دغه سخت او رز خو کلی مبارک پیغمبر سره ودریګم او قرب حاصل کمو دغه ذکر درود ډیر رواه حضرت ابو هريره رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی حضرت ابو حریرہ بل فیدے در تاوی ما من سوالا چی حضور پاک فرمائی من سوالا علی واحدتا سوالا اللہ علیہ عشرت چی سوک یو ظل پا ما درو دوئی یو نو اللہ پدے دے بند لس درو دوئی فیدہ شوہ کنے شوہ حضور پاک فرمائی دا اسمان نا یو فرشتر آلا ما سره میلا او شوا او ماته ویچ زدا اسمان نه پړوم بي ز الله غليم دي نه مخکې د دنیا ته نه ام راغله الله تعالی را لګله واه واه الله را لګله او س الله تعالی یو پیغام درک یو خوشخبری درک یو بشاره توذیر درکې چې ته دته وایا چې سوک پتا یو زل درود اوي الله ویز بل لزل په درود شریف وې وست دې پیغمبر نته پوسو کا ارزیت خوشاله کني خوشاله دداسه وختو چې پیغمبر غمجنو پریشان او ډیر زیات پریشان او غمجنو اسوه زم حبيب ته ارزیت خوشاله شو او کنا رسول الله مبارک او فرمایل او خوشاله وا اوس خوشاله دد درود فریدې چې منطره رسیدي او سیبا یو بل حدیث سے پسند ابو یعلا کے پمستد ابو يعلا کې رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمایي چې دوه دوستاني او بل سنه ملوي مونږه ملوي ګو سنگه ملوي ګو بل سنه کذلک الکه به غیرتا ته هره مره د پس ملې ابل تو یم له دل تک دې وې یو بل سمه مخه ګو مونږه کذلک اي به خواندا مړه دونه مود پس ابل یم له دوسه دونه مود پس ملاقات شو یوبل تبرغرت ادوس کنزل موندا وای حضور پاک صف فرمای اها ویچ دو مسلمانان یوبل سر یوزکیگی او په یوبل سلام اچي او ور سره په ما درود وای درود شریف وای ديچ یوبل نجودا کیگی په داس حال بجودا شي چټول گناهونه به ته ودوريگی من پورتون ساکه اې دلا څنګه پلان کې د لړړېمو د اوسو چې موږ نه لري د کار نشه وته د اوسته څنګه از به سه یو بل کنزل ورغرت ته څنګه ایا فلکی اېدا خذ د اوسا اېدا خذ دلا دا ما دا خبرې کو ټل روس کنزل یو بل سره ملایوي ګو کنزل پدې مونږ وایو خوخ کارو پدې خو خار شخ نخ کاري سلام پهل پزور کنځي سلام واچو والسلام عليكم ورحمت الله او درود شریفه رسول الله مبارک وایا په مستد ابو علاقه حدیث ته یو بل نه جدا کېږي ګناهونه دې ټول لاندې دوړيږي دا درود شریفه برکت ته او سېبا رسول الله بلکې س وی مخ کې رست ټول ګناهونه بورت معاف شي حضرت ابي ابن كعب رضي الله تعالی عنه چه حضور پاک دا داغ پا حق کی فرمائی اقربوکم ابیون اقربوکم ابیون تاسو کردیر کل قاری دا قرآن شریف ابی ابن کعب دے حضور پاک نتا پوس کی اللہ رسولہ کہ زکالہ دعا, دعا کوم کنا نو سمرہ ٹیم تالا پا درود ہوئے دعا کی خام خا خلق پا پیغمبر مبارک درود ہوئے دعا کوم سمرہ ٹیم تالا درود ہوئے وی چې څومره ډیر ویل شيستا خو خدای وی سپ کو سلورم ای سټیم تعالی درودویم باقي درې ای سټیم دعا وکم وی ډیر خدا خفه ان زد تف هو خیر لكه کدی نه د درود زیات کول دله بهتره وی ښا 1/3 درې م ای سټیم بتاله درودویم دوی سب الله نسوالو نا وکم وی ډیر خدا ان زد تف هو خیر لكم خو کدی نه د زیات کم دله خیر بهتره وې خدا سبکم چې نیمټهم بتاله درودوې نیمبد الله نسوال کوم وې ډېر خدا خو انځه ته هو خير لکا خو کډینه دې زیات ک لا خدا وې خص الله رسولا ک دوټې ما دا ټیم 2013 یا کوم دوی سه تاله درودوې مو یو درود وسانله وی دعا کوم وې ډېر خدا خو کډینه دې زیات ک طالبیا به تردا وې خدا الله رسولان له وسوال نکوم دعا بنکم ټول وخت بتاله درود شریف وې زبا الله ندا نه ما چې خدای زم ما غم لره کا زبا دانه هم چې خدای ماو با نه کوم د خدای نسوال ټول وخت ټول وخت د دعا اغه ټیم په ټول طالب درود شریف لګوم رسول الله مبارک سوئی اذن توقفه هم کا ويغفر لك ذمبا بس تغمنا لا تعلم دي چې سوال دیتے او نه کاغه ټیم دي زم ما درود لور ټول غمونه بده خدای ختم کې ټول گناهونه بده الله معاف کی الله په خبردار ديکن الله ته پته و چې د زړه کې او sawdust ده د زړه کې او افسوس دي او غم دې عمانه سوال کړي دي د ګناه کړه دې عمانه بخنه غواړي خو ير په پیغمبر درود او اغا جهت احترام نکو اغه زماده سوال ته مم په درود او لګاو اذن توق ف همو کا غم دې ټول بن بشي ختم بشي ويغفر لك زنبوک او ګنا به ټول وبخلشي دا دا درود شریف برکاتی او چې سوالم کې درود ورسره وايا عبد الله ابن مسعود رضی الله تعالی عنه دعا کئ دا اللحمد دی ولاول د حبد نپسه بیا په پیغمبر مبارک درود شریف وئ رسول الله مبارک والاواز ورک ویصل توطوا اے عبد الله ابن مسعود اوس سوال کو دعا بری قبول شي نو که دعا نماخه خدا خدای حمد و الحمدلله و او بیا درود شریف و دعا باندې په خدای پاک قبلای درود ډیر قیمتي شی دي مارو ډیر برکتی شی دي او ډیر برکاتی دي زمونږ یو کتاب دي د درود شریف یو عالم لیکلی دي دلایل الخيرات وته وي هغه کې هغه درود شریف ډیر لیکلی دي او دروازه د هرر وزه مستقِل درودونه را جمع کړی کدا درود تخالی پر وزوایا دای دتوار پرز دغه گل دغه نه نو مولانا زکریا صاحب رحمت الله له فو فضائل درود شریف کې د لیکلې دي چې د درود شریف د کتاب ولی ولیکا وی پلار باندې روانم د مولا سبب وی یو زنګل باندې تیرم په غزل کې ګشوم ډیر زیات او وبنښتہ جب امه د تند بار ووتا ویو کوي مې صحیح ک و چې ورلمه چې د شکر دی کوي خوشتا چې مې قتل کوي کې وبښتہ خبر قنښتہ یا خدای اوس بس کوم او وب خوشتا خبر قنښتہ چې و په راو باص یو خابل خا مې قتل یو ماشومه جینه و ګړ چې لې سروله اته په ما پې شوماله لالا ما توي کا کاجي سکه مای بچیت ته گی ما ډیر زیات او بدر سره نشتا چې مال لګي او برا کې لکه ګډو چلو والا خام خزان له بساتی وایم ته کاجيده کوی کې وبشتکان وایم چې بچي کوی کې خو وبشتہ خو بورق نشتا تاسره کو بورقی مال راکه چې د پی او برا و بسم په بورق سره کې مې وب پر و بسم و زه بدل کاجیرو بسم کلم مې ډیر خرم مزهدی سره صبر کوي او دا دل ته غړي چي لې سري ځان لپی اوبر او باسي مالو اوبر او باسي هغه ماشوغه جنای پټې نه اراله د کوی په غاړه او درې دا او سټکی او چوفه کله اوبر او راتلې راتلې د کوی سر لره ورسېد ککاجي سکاوو خدای پاکا د اوبوت د لاندې نه ورچته شو سر لره आले بس اوبه مه پلا پولا پرا واغشته او مس کلي بیاغه ماشوم جنې وي بس با او بابا مړ شو ماوي او وي بيو سټاکيو وي تشوفه کړې او واپس پرځل لاله جنې مکلک دمټوني وا بچي انسانه کا پيره ما نه هغه چې زه خو انسانم لن سان لوريم د لګړې چيله سروم ما د دې ست کارتبو کا وي ست کارتب خو مې نه دي کړې ندا وبچې په یو ټکی سر لړاله او بیا په یو ټکی ویخل لړاله دسمه مساله وی او استاد جی پلار باندې تیرې دم یو مولوی سب تقریر کاو هغه پاره تقریر کې دوه چې سحاجتی د رس شریف واه خدای به پوره کړي چې څو مقصد دې درود شریف وای الله به پورا کړي نو بس هغه ټکه مې ورې دلې دې نو چې زم ما ساجتو مقصد دې درود شریف ویم خدای پورا کړي دا مې درود شریف وې ستا جاتو نو به د اثر لاله لې بیا مې درود شریف وې وبېخل لاله دا د درود برکت خو عقیده مضبوطه غواړي وی بس ملګیا شوما چې دا خو درود شریف برکت دې نو کتاب مې ولګه دلایل الخيرات او پاره کې د هر وزیزان له درود شریف میو لیکل او سم دا بزرگان پکیو بل اجازهتون ورکړي دره درود برکات دغه صاحب د دلائل الخيرات چې کله وفات شو او په کم ځای کې خخ کو یو میاشته هغه د قبر نه خوشبویتلی درود شریف ډیر برکته او چې نبه البخيل الذي رسول الله صلى الله عليه وسلم فرماي زوي ما في مبارك فرماي البخيل الذي ذكرت عنده فلم يصلي عليّ كم انسان مخك زمان نم واغشتي شيء او دي درود وي او نوي دا بخيل دي وي نم واغشتي او دي درود نوي دا, دا بخيل دي حضور پاک او رسول الله مبارک صلی الله علیه و سلم فرمای حضرت ابو هریره فرمای چې د میمبر په دې پوله باندې قدم کې خوت وی امین به پدوه م په دې پوله قدم کې خوت به امین چې پدریم کې نه ست به وی امین صحابه ته پوښت وکړه الله رسولا نو موږ ست دعا و اورې نه ده بلچا د امین دی پسوه وی د پهوله په پایو پاولا چې مخ پکې خوده نو جبريل راغې نو یمات اوې چې د چمورو پلار جمد دی او دونه خدمت اونکي چې دمورو پلار په خدمت ځان جنت ته ورسې نو خدای دې تباکې رغېما ان فر رجل خدای دې تباکې مورو پلار جمد دی وي دومره خدمت پکې کې ځان په جنت ته ورسې دوونه پکې او چې دونه خدمتونه کې ځان په جنت ته ورسې خدای له حال حق ماوي امين واره واره چې د چامورو پرلار جمدي وي خدمت وکوي په دې برتدي او جوم بیان مو کوي ان شاء الله خدمت وکوي د چامورو پرقدر وکوي عزت وکوي احترام وکوي دا ټول چې څومره دل تناسي او مور پرلار امين هر ما خام او مسخوتن مزي دلو تام او مور او پلان به په وګو په لاسونو یو 15 منټه زور کاوي چافي بکاوي په خدای قسم ما بخپل مور للاړم ما بلاس یا پاري پخوم پا زه به نه پرېخوم ما به ویز ما ته نه بچې تستړې نه بکه یو ذلیل نه پرېخوم ما به په زور د هغه په وګو لاس کې خود ما به لزور کاو نو مله به دکرا کول چې نه مکا و مکا و مکوځه نه پرېخوم زورته بالکل نه پرېخوم ما به زور لاګاو خونه به پرېخوم مابه دې بچو ته مې زينې علم زور کوي په خو ولا زور وکي په وګو ولا زور وکي مور او پلار دا له نه دواو باسينه یک بختو نه یک بختو دا نعمت دیا ناراضي قسم په خدای کلا نعمت بیا راغې مور دې جم دې او پلار دې جم دې دې ما خام ما سوتان ولا په وګول اسکه زه جانتے مخپا کاوا په معمولې خبره باندې کاغه ده نه خپي رضا ساته زممتوکا کا وګورم کا آخرت دلاره روان دي د مورتا تډېره دعاګانې کړې دي د بلرتا لډېره الهاله <سؤال> را مې کړې منډې دلواځه کته بره تاول لګیتم بلاره کنا او د چس زویب دانې پې دی یا بره تا پتاول لګی نو دو نه خدمت به د مور پلان کوي چې ځان په جنت ته ورسوي او امنک نو خیره چا کړی دا جبريل علیه السلام چې پټولو په پرشتو کې اوچته درجه ولاده او امين په رسول الله مبارک ویل دي سوال نه پیدا کیږي دا دی قبول نشي دا خیره قبول ده هر کې غره کې دونه خدمت وکوي چې د مور پلار و و او پلار د خدمت په وجه د جنت او رسو او کومو نه کړو غره کې او تبايده جبريل خیره کړي د رسول الله په دوه او په منبره وي بس مسجد نه به هیڅ وی داکا دويم جلسو وي و چې کوم انسان د رمضان میاش پرشی او د دومره عبادتونه کی ځان په خوده وبخیدا دمتاب شي غردش نرمضان میاش 13 شوم دو بیا مراره وانه ده که خیر او دریم سوی چې کوم انسان په مخ کې زمان نوم وغه رښتې شي او دې درود شریفونه وای د دې خدای هلاکی نو کې دا پیغمبر نوم وغه رښتې درود بوای او کوم نو نو خیر جبرئیل کله دا امین په رسول الله مبارک وای دا نو هر کو تبای نو مې څه دي دوه نومونه دي یو ولمرخري یو لنکي خوده یو محمد د بل احمد دی توله وسل الله علیه وسلم چې نو مواغشتي چې تول بوایه صلی الله علیه وسلم په مجلس کې چې مجلس کې مناسب دانم یو ځل والی تبوي او کاغه دوپاره درې بار او څلور بار وي نبي مستحب دي خدا د چوي کو دي اونوي وي په نه ګونګارګي په او ذلخامه واجب دي او کده پیغمبر صفه واغشته شي لکه رسول الله نبي الله پیغمبر د الفاظ او ویل شي نو درود شريف مستحب دي واجب او فرض نه دي جنم واغشتي فرض دي دا به اللہ اعلان کرے دے ممتا یود الخدرس شریف پر مسلمان فرض دی اللہ اعلان کرے دے یا ایوہ الذین آمنو اے ایمان خواندان صلو علیہ وسلم نداده درود شریف چې او د پیغمبر نوم واغشته شي او تا درود اونوي تبه او حدیث کې تصریح ده رغه ما ان ف رجل ذکرت عنده فلم يصلي عليا چې کوم انسان په مخ کې دمانوم واغشته شو او د درود اونوي خدای دی پوزه خوره تورسي پیغمبر وایي قبر ته دی ورسيږي دا پوزه دی په دغه خورو کې او یریری شیو خوري خوري دي شي خيره کړی د پیغمبر او زماړو یو صحابي دي حضرت کعب ابن اجره رضی الله تعالی عنہ خپل شاګرتو یو توفان در کوم توفق عصمت چوي توفان توفا در کوم زویم یابه چته سیوان یاد یو یابه چته وګی یاد یو یابه چته لرډی یا یا یابه بل شی ده او تو یو غول نه راک کنه وی دا سه توفه در کوم چې ماتا رسول الله مبارک را کړی دا او هو دا بسی او یماته د دوالو جهانو سردار فرمال چې ای کعبه یو توفه نظر کوم ما من من غټی کی سړی پدې چې پیغمبر و توفه نظر ماید الله رسول راک کنه الا شابستا توفه بسرو چشم قبولہ وی درود شریف په ماوایدہ توفه وما در اس شیر دا تو فتح تم نن ملاو شو ما در تاوی رسول اللہ مبارک دا طرف نا دا تاسو تا سو تا تحفظ دا اللہ دا پیغمبر چی پا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم با دروس شریف ہوئے ویم ویم در تا قیامت پرس قیامت پرس یو سڑی وی مواہب لدنیا کی روایت تی چی قیامت پرس باندی یو سړی سره وې صاحب کتاب وشي چې صاحب کتاب وشي د نیکي با کم شي او ګناهونه به زیات شي په دغه اعلان وشي چې د دوزخ ترمنش دی په دوزخ غریب روان شي قرانکار دی الله دی مسعود وي حضرت آدم عليهم السلام با د کجوري د پاڼه پښان شنه جامې چولي چی اگر او گوری زکا اس اصاب کتاب کی, کی گی آدم علیہ السلام بٹولو بچوتا تا سخت وقت تکن اللہ بو اتاواز کی یا آدم قم پاسا آدم پاسا قم عند المیزان تلی سر ادرے گا جعلتو کا حکمن بے نظریت کا تم انصاف دار کردہ بچو پمینس کے ستا مخ کی صاحب کتاب کم انصاف تالہ در کم ادرے گا د سیرابېګي بادام عليه السلام نو چې د دې سړي صاحب کتابوشي نیکه وب سپکه شي ګناهونه درانشي اعلان به وشي جن پلان کوي دوزخت دي اے د ادم عليه السلام خو به چی وکړ اما حضور پاکه آواز وکي يا محمد صلى الله عليه وسلم استو متیدو دوزخت روان کړي دي بچې کا نو سید کنا د ادم عليه السلام نو سید دي استاو متیروان کړی دي او یادو ساده دا کمپ پیغمبرو مستری صاحب کی دا پیګه پیغمبر بولا لري حضور پاک فرمایي کی زمو مستری صاحب کی <ساو> تاکي <متیرا وانکلے دو زخطا> کی زمو بولا لري الله استاو متیروان کړی د زخت رسول الله مبارک او فرشتو ته وي او دروي د اصله غریب نو دري بیا باوازو کې لګ او دروي د یو نیکی ما سره دا غریب بیا نو دري بیا باوازو کې اے فرشتو لګ او دروي د یو نیکی ما سره دا

مل څونه پیغمبر مونږ له غم خوار دا دا دی څومره پیغمبر زمونږ لپاره الله ته جړلې دي څومره پیغمبر زمونږ لپاره خوده ته سلګې والی دي د شپنی مشبکه بقیته تل دی د امت ته لپاره جلاګانې کړې دي لکه مونږ د دغه پیغمبر زړه خوشاله نه کړ دا غزه له پدې خوشاليږي چې موږ دا غره د سنت او تابعداریو کوو موږ دا غره د سنت او تابعداریو نکړو دا غزه له پدې خوشاليږي چې موږ دا, دا غره د دین کارو کوو دا غره د دین مخلوق ته ورسو موږ دا غره د دین خدمت و نکړو دا غره د دین مخلوق ته و نرسو دا غزه له پدې خوشاليږي چې څوک زموږ د دین خدمت کوي دا خلک عزت او قدر وکړي موږ چې څوک د پیغمبر د دین خدمت کوي هغه په سکهندلګو ته سېنګ و د پیغمبر الله خوشاله له دی ولا خوشاله نه کړلې ولا خاپه رسول الله مبارک با الله تعوذو کی الله سماه امت دوزخ ته روان کړې دی او نیکی ما سره پاتې ده ډیر واپس کچ غنیکی ولا وتلو الله به فرشتو ته حکم وکي واپس کې دی به واپس کې چې واپس کې اغه نیکی اغه حضور پاک با غسړې ته وې ها دا ولا غونې پرچاونه دا ما سره ست پاتې ده چې دا له وتل وي دا پټې نه پرچا سشه دی دمره بلګونه هنځي د پټېنی پرچې چې دې اوس برابر باندې یو د لوازو شو په دې اتل شل زرا قامه کې تقریبا چې د دوزخ تبیا بدا واس کیه مداد پرچاواله خدای بخیر کی دوباره ولنه کې او تلې ګناهونه نه کې سپکې دي ګناهونه درنه او پټېنی پرچې په نکوه کې وا چې نه کې درنه اعلان وو شفلان کې د فلان کیس وې د جنت ته زي او هو څومره لوی خبره د زخن بچو د سړي باور منډه کې رسول الله مبارک توڅو کې خو دې دغه مخلاص کړم او دا, دا سشي چې د ادمانه کې پد رنیشوي وې زب د دې په جنمه نه وې زستا پیغمبر محمد صلی الله علیه وسلم انا محمد صلی الله دا شې سوده پرچا د اغه درس شریف او چې تا په ما ویلو ما د لساتلېونه نه روزید په پار دومره د برکت شه دي ورونو اوس چې به موایو کبه نه وای نه وایبه که خیر ان شاء الله ده دومره د برکت شه دي د روز شه او ايرونو شیخ عبدالحق دهلوي رحمت الله له یو کتاب لیکل دي مدارج النبوہ فقيه یو واقع لیکل دي شیخ عبدالحق دهلوي په چې کلا الله پاک ادم علیہ السلام پیدا کړ ما ده حواله درک شیخ عبدالحق دیهلوی محدث چې کله الله ادم علیہ السلام پیدا کړ نو چې دی او دغه خوبه پیراوست نو دغه گسه پختنه ول بیبی پیدا کړ حوا نو چې دی کله را پیدا کړ او د حوا ولید له د پلار کې ورتا خوښ پیدا شو نو دلاسو ور او غزا ور خپل هغه حواطا لاس ور او غرزو الله ما صبات د وسې زونه پاتې دي یو نکاح پاتې دي یو مہر پاتې دي بغیر د نکاح نو بغیر د مہر نه تدیل لاس نشي وروړې الله نکاح ستوي نکاح یو عقد دي د لټلم او الله مہر ستوي دیل بس شي ورکه الله ما سرس دي زوال الصور کما دا شی عبدالحق دہلوی دی کلی دی ښا وې د دې مہر داده چې د دا اخرې زمانه په پیغمبر په محمد صلی الله علیه و سلم اوکرت تدرس شریف وای د مہر چې داده وې دا اوکرت تدروت پر رسول الله مبارک د اخرې زمانه پیغمبرستانه سید رضیبه نو دسته د دې مہر شو نکاح بدلځوتم امام غزالي رحمة الله عليه لیکلی احیاء علوم الدين کے امام غزالي وی حج دروانم وی یوسلی سر اگر بدا سڑی درود نہ بغیر خل ارواح به درود شریف وی درود شریف وی درود شریف وی درود شریف نور ذکرونه خمس تکا لا اله الا الله بل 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 بل, بل, بل. نورو خدرو شریف وی د دې برکت ما معلوم کړي د دې برکت څه برکت وی د قس یو کال حج دلم او پلارم راستر او یو زکم دما وکلا چې دما موکل پلار مې ناجولش بیماره جب بیمار خو پیاده قافلې وی قافلې ولا راتصورو دې تیرې کړي چې ورګر دې علاج شینو بیا بز خوما پلار زیاتې ده جوړې دن او قافلې دون نه شوي سارې دي قافلې ولا به چې بيجان مخود نه زو او ترې دې خپل پلار بیمه تک بیماري خدمت وکړي مرداريږي بي قافله لګره پلار تناستو مزدوري مکا وا پلار لډوډم لرلو خپل پلار مغریب مړشو و چې مل شو دې زیات پریشان شوم انتہائی پریشان چې خدای دا سفر کې او دا حج سفر لمه پلان روان دي او پلان راته مل شو دا پس کېږي واقعي په سفر کې ګرانه وي په پلان میں ساده ور اچو نږدې کلي ولته ورل یو سوکراولم کې دا پلان را سره خخ کې جنازه پیو کې دفن او شي کفن او شي غوسل ویلام کلي ولا ته مي و چې د قصې زمو پلان د مسافرې ما او قافله کې تل مودل تلاته مل شو مهربانيو کې ما سره شه زمو دا, دا پلان ولم خبر او کنه او جنازه او غیره وی ډیره خل ته زموږ در پسی در وی درالم پلار لا جرا لم پلار لا. پر پلار می صدره چولیو چې صدر می تی او چت کا د پلار د مخ په بل شکل بدل شي به بد شکل او شکل یې خراب شي و چې ما او توګه تل په ما هی به ترغه به او ششم چې خدای پاک دا سوچ دا خلک وو چې د انسان د خر دی دا موږ د هر خخولو لپاره ولي کده انسان خخولو لپاره ولي دا څه شو وی عربه هوشه دوران کې یو سړی د وسره مرګري دی وی ما ته ویولي جاړې خپه مې دقه سپلار راس روانه هجله او پلان من اجوله شمول شو شکل بدل شي وي پدې پریشان وی ما پریشان کېګ وی لاسه راغشته او وی زماده پلار ته چې ز خوب انما نو سلور حبشان دي تک تور شکلونو شینسترګې دي او ڈنڈی دی وسره او دما دی پلار لر لاله وغو ڈنڈی وتني سي دما پلار وای وای خدای پاک دا بس کی وی یو سپن خشتہ جامو خلیراغه او هغه حبشانو لدی کا ورغی اخوش دب ورنکه هغه خوشاله او دما دا پلار پ مخه لاس رخ کو واپس خدای خشتخ کو ل شکل جوړ دما خل مو ته تسوکه دما پلار خور دا ڈنڈو والا حبشانو نم بچکا تورونه او دا مخ دی ولا سم که مخ خراب و تا په لاس راخ کو وذس د ستا پیغمبر محمد صلی الله علیه وسلم استاد پر کړ ګوننګارو ډیر ګوننګارو لګنا مې بس ګوننګارم دا قصد انجامي واقع ورې رونو د خدای نه يرهږي ګوري دنیا کې بده مخ نه بدليږي خو قبر کې مخونه بدل نشي ګوري ډیر ګرام کار نو ویچې د مل شنو بس د خدای پاک د غسلام ودل وی د په امام د درود شریف وې وی. وینند د دا درود روان را سيدل نو ما غ فرشتین ته پوسو کو چیرې یو صلیب او داغه به درود شریف روان راتلل نه نه درود روانل وی غره تا وی غ فرشتو چې اغه مل شووي او تاسو محتاج دي کسماده وکول شي مې سم محتاج دي وی شکل بدل شوي نورالم نو مې مدد وکړه نو چه دا سړی راوی شو پلارته وکتل نو واقیده پلار شکرې سمشوي مو دا مخ کې نخ کولی شو نو دا په حدیث دا رسول الله صلى الله عليه وسلم حديث ته حضور پاک فرماي دا عمار ابن یاسر روایت دا عمار ابن ياسر چې ان الله وکل على قبر ملكا الله زما په قبر یو قرار مقرر کړی دا اغه الله پاک دا س سترګي ورکړي چې دا ټول انسانان پیوینی دا س غوخ خدای ورکړي چې د دې ټولو خبرې پی اوري اغه لا سلام مقرر کړي دي چې څومره درود شریف پما ویل کېږي غفرښتې یادې او ماته پیشکې او ماته سوي ماته وی فلان کی د فلان کی زوی نن پتا دمر درود شریف وی نو دا درود شریف د برکت نستا او استاد بلار نوم د حضور پاک مخه غشته لیکي زخه کله کله پدی باندې خوشاله شمه زویم دا هغه ثوابونه او برکتونه په خپل زيدي خود د دروز شریف د برکت نستانو ما استاد بلار نوم د رسول الله مبارک خواکه غشته کی جن فلان کی او د فلان کیږي پتہ دمره دروز شریف وی د قصې واقعه په روزه الفایق کې د سفیان ثورین منقوله صوبيان سو صوري رحمت الله علیہ محدث تھے بيد بیت الله زم تواف کو یو سڑی بډېر زیات درود و ما دې تپوسو کو اغم راته د قصه واقع اوه کدا ما بلار په سفر کې دوه مرشو مخه تور شو او په خوب کې مې رسول الله مبارک اولید په مخه ولا الله صراخ کا خدای ټک ما دې تپوسو کو کې تسو کې دستا پیغمبر مدد څه لو کو وستا د بلار په ما روزانه درود شریف وې ننه درود رانل بارشتینه مت پسوکو وی اغاتاته محتاجه د مخه تور ده ورتر عالم فایده م ورته رسول دار درش شریف فضیلت درو او سمارونو حدیث پاک ده حضرت ابو هريره دامه وریخه ده دا ابو هريره ده علما صحابیو کتاب د بدیع پاغه کړي در تبع قیدوهما چې الصلات نور علی السورات الصلات نور علی السورات سوالات صلاة مستموية شريف دا شريفتموية ودارو سفيرات راناة ومن صلى علي يوم الجمعة ثمانين مرة ومن صلى علي يوم الجمعة ثمانين مرة شاشة جميلة وأتيا كارتا دارو سونا اتيا غفرت له زنوب ثمانين دا وأتيا كالو هنا هو دا حدیث زمو د علما پیپیږي په دې کې سر او فشتا خدا متعدد احاديث ديخه او زمو علما وای چې په فضائل او کې بیا کې کفایت ورکړي نو اتیا ظلا پر رسول الله مبارک درود شریف أو حضور بق فرماي من سلّى علي عند قبري سمعته كذا ماذا قبر خاكسه والدرود وذي أورم ومن سلّى علي نائيا أو كذا ما الدرود وياوديلاره ذي أبلقته ماذا دفارشته بزرير رسيق أو هذور بق فرماي إن لله ملايكة تنسيا في الأرض کی مكاكي فارشتة كاريلعاي يبلغوني عن أمتي السلام أو كذا ما هو مت بما درس السلام ويا درونو ده نن نپس بک خیر ان اوبل حدیث کې سرازي چې په ما سوق یو زل درود شری پوي نو الله پاک لس گناونه رجای لس نه کېل کی لس درجه بلندای نه لوی فاید ده دมารو لا اوس پټولو کې به تر درود درود ابراهيم دي اللهم صل علی محمد وعلى ال محمد كما صليت علی ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حمید مجید

لن درد وصلى الله على النبي الاميه وصلى الله على النبي الاميه اللهم صل على محمد دام درود شريف كم اللهم صل لي يا صلى الله بكي دا درود شریف دي بهتر خدا دي صلي دسوي بهتر خدا صلي قبله تمخ درود وي لكن پلار ایم ویل شي پروان ایم ویل شي بعضي د درود دشمنان دي اغي خلکو ته وي په ولاله مو اي ګورخبي به دي خوغ شي د کونډو دل نه کونډو دل خو پر ځای چې چا په کونډو دل دا وي ما د درود شری په ولاله ویل او چا ته وي په کپا روانه کيده وي سترګي به دي کمزوري شي نظر نو نظر خدای چا کمزورا ټول دروغ دي ښه د درود د صبح م م نه کوي آداب ا دادي چې په داس کې وایا آداب ا دادي چې جماعت کې کی کنه قبلته مخه لکه ذکر شو درود شریف شو تلاوت د قران شریف شو دا ټول پروانم ویلې شي په ولاړم ویلې شي پناستې ویلې شي او ارټه م وای درود شریف او بل خصوص د شپې چکلود کېږي نو ځان له یو مقرر کې یو شل پینځیش یا شل درود شریف پر رسول الله مبارک باندې وای خان وای به ان شاء الله خان

چ کلم دعا کے مخ کے حمد بیا در شریف بیا روز تم درست شریف و آئے کوئی جمعات تداخل لے گئے اللہم افتح لے واب رحمتِ بیا دروز ضرور آیا بسم اللہ و علی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم يا بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله يا صرف الصلاة والسلام على رسول الله أو كدجوماتنا واتي اللهم إني أسألك من فضلك أو بيويا بسم الله الصلاة والسلام على رسول الله درود وسلام وين إن شاء الله استا صدر لويا فائداي بعمر بخوشاله شي الله بخشالشي الدنيا فائدم أو الدخيرة فائدم دا طول بوايا كخير إن شاء الله او زنانو تموایا ښا درود شریف وای دروازه 200 پیري خو کمس کم وای قسم دي باز خلک دي ماتوي وي موږ په شوارو کې لزرہ करत درود شریف وای لزرہ کر ماشاء الله نو خير لزرہ قسم ر ډېر ویل شيخ خدا 200 پیري ټول برګري دان لا نوټ کې جدا وای ک خير ان شاء الله الله تعالی توفيق درک اميد ميا ډيره د دلاور جان خدا وفات شوی دا الله دې مغفرت نصیب کړي او الله دې اخرت خوشاله نصیب کړي وارثانو له صبر ور کړي محمد اسلم کورون ری دی ګل کور ول وفات شوی دا او دانا رو بغدا دا زولان خان لور وفات شوی دا الله دې مغفرتونه نصیب کړي الله دې او بخي او الله دې اخرت خوشاله نصیب کړي الله دې وارثانو له صبر ور کړي مومن آباد دا نوید الامین وراره وفات شوی دې الله دې ولا مغفرت نصیب کی او الله دی وارثا او له صبر ور کی یو مرګ لري پرشن دی الله دی ولر صحت ور کی با دي مرګ ورو د خاتون لا لګري دي چا په ټلیفون ویلی دي الله ای دعاګانې ټول قبول کړي جی بشیر جان مفتنییب صاحب زمونږ دا یو عالم دی را په خبرداري والده او فاتشه دعا کوي چې له و بخي او نورم جسوم را مرداګان دي او فاتشي وی دلته له و بخي او زمونږه تیرې جمعه ته دعا کوي زمونږ سوداګر رور دی دا غوچي او فاتشه وي د غریب ته ډیر لویه مسله پنځه شپک بچ ټول رنزوران ما وته اوسموئ کې الله تعالی او کور ولر جنت ور کوي نو که چې د ډیر رنزوران او بيمارانو خدمت تاسو کو ته ډیر رنزوران او بيمارانو خدمت مو کو نو خله بدله د جنت درکې نو سوداګر ورته هم دوه کوي چې خدای پاک ولا صبر ور کوي او خدای پاک کړه چې کوم روغ بچي دی الله وتعالی لارې په خوشاله وي خدای خوشاله کيده مو کور واله او مولانا رياض سب زموند شهر پودا غي ورو ورو پات شه لوګه چاله مغفرت نشي په دي اخرت خوشاله الله ټول مرداګانو بخي رو مرداګارو ترونو د اخلاص دوه غانه کوي زموند دات محتاج دي خدای بیماران له روغ صحتونه ورکي شفاء ورکي او زموند د جمعتا ډېر دوستانو له لري لري ناراضي لر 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 الله د خير او د برکت جو دین نصیب کي زموند یو ډېر قريبي دوستي ماته د صله کړو بچو په شانته دي اب جید نو می دیغه روان دي زبر مل جاپان ته دواو کې چې خدای په خیر ورسې بخیر الله ولدا خیر ز کاروبار بندوبس وکيمور پلانونه له الله د خیر او عافیت جونور کې نور چسمه دوستان دي مونږه د مونږه معنا کله یې ورشي او الله پاک دې د ټولو خیر نصیب کړي جمعه ته چې دلته را دې نه کوم راضي تم موږ مهل معنا دي الله دې د خیر او عافیت جو نصیب کړي د برکات جو دې نصیب کړي د مونږ د دې محل مرګري چې کوم خدمت کړي الله دې له مجرون او برکتونو ور کوي ترانه الله راضي شي الله ترانه راضي شي او د حضور پاک شریف د دام مبارک او سنتو اتباع نصیب کړي د درود شریف او د ذکر توفیق را کړي الله تم د فتنو د دوار جهان نه پام من کې او ساتي برحمت کې یا رحمان